زمونږ نه په ظلم کلی کور نیولی اوس نه چوپ کیږو اوس خبرې زور نیولی دی زمونږ نه په ظلم کلی کور نیولی اوس نه چوپ کیږو اوس خبرې زور نیولی و دا کوکې چې راخیږي د تیرا د لوړو غرونه دا کوکې چې راخیږي د تیرا د لوړو غرونه و زمرو د پښتونخوا جوړې مارخور نیولی دا کوکې چې راخیږي د تیرا د لوړو غرونه زمرو د پښتونخوا جوړې مارخور نیولی و خبر یو چې متنن په کابل باندې قابض یې خبر یو چې متنن په کابل باندې قابض یې او خبر بشي یو ورځ چې موږ لا اور نیولی که اوس موږ په پاکستان کې ژوند کوو په پاکستان کې اوسېږو نو دغه نه ویلی کېږي یو مشترکه فیډریشن او په دغه فیډریشن کې په ستره توګه یا په ستره کچ باندې څلور قومونه ژوند کوي سندای بلوچایو پښتون او پنجابی او بیا موږ د دغه ریاست څلورمه یې کوي په حیثیت پښتون او په دا کې د موږ خپله حصه ده په دا کې موږ خپله برخه ده خو هغه برخه د موږ به حیثیت کوکي خیل نه په دا کې څوک مني و نه پکې شته هغه برخه چې دوه د موږ به حیثیت کمبرخیل په دا ریاست کې نه څوک مني و نه پکې شته او هغه برخه چې دوه به حیثیت وزیر به حیثیت مسجد و نه څوک مني و نه پکې شته و نه په دا نوم باندې څوک پیژني ولته مونږ چې پیژني په دغه ریاست کې نو مونږ د پښتون په نوم باندې پیژني او د مونږ حق خوړلای کیږي نو هغه د پښتون په نوم باندې خوړلای کیږي نو ضرورت دغه خبره دی چې مونږ د پښتون نوم اچلو لکه اوس دلته مو خبره کوو د کوکي خیل نو مو په کور دی چې ویو چې کوکي خیل پښتونه یا په بوډا کې خبره کوو چې په کمبر کې به خبره کیږي نو مو په کور دی چې ویو چې په کمبر خیلو پښتنو سره مو خبره پکور دو یا یو وزیر پښتنو سره خبره نو دا پښتون ټکی چې دی دا دومره زیاتول دي چې دا د هر سړي د مغولان دغسې ورکوشي لکه څنګه به حیث د کمبر د مو کمبر لفظ سره محبت دی به حیثیت ګوګي خیل د توسې ګوګي خیل لفظ سره محبت دی به حیثیت ملدین خیل ولته هغه د ملدین خیل نوم سره محبت دی نو همدغه رنګ محبت په کور دی چې موږ د پښتون د نوم سره شروع او چې دغه محبت موږ کله د پښتون د نوم سره شروع کړو نو بیا چې په ارزو کې پښتون سره زیاتای کیږي بیا چې په ارزو کې پښتون درد کوي بیا چې په ارزو کې پښتون فریاد کوي بیا چې په ارزو کې پښتون خوشحال وي نو چې په ارزو کې پښتون خوشحال وي موږ به سره خوشحال وو چې په ارزو کې پښتون دردېږي موږ به سره دردېږو دا به موږ یو موټی کېږو دغه وجه نه دا قبیلې چې دي دا د پهچان دپاره دي دا دغه پوره نه دي چې موږ سره په دا پیرونه خلو چې په دا پیر سره یو بل ټیټ وچات چې کوګي خیل وچات او کمبر خیل ټیټ او یا کمبر خیل وچات او ملي خیل ټیټ دا دغه پوره نه دي دا د پیژنګالو پوره دي نو په کوم ځای چې کوم شي د پیژنګالو پوره وي چې په باندې موږ پوښتنه چې د پیژنګالو پوره دی او کوم شي چې د حق حاصلولو پوره وي په کوم ځای چې په باندې موږ پوښتنه چې د حق حاصلولو پوره دی دا څلوي خو چې موږ سره کوم جبر و ظلم روان دی دا دغه وجه نه روان دی چې به حیثیت پښتون موږ دومره پریفرنس دغه خبره نه ورکړل لکه څومره به حیثیت کوکي خیل موږ ورکړل یا به حیثیت کمبر خیل موږ ورکړل نو موږ په پښتون کېږو چې کله موږ پښتون شو د ریاست لا نو ولا به موږ د خبره موري موږ خبره له غوګم کدي او بیا چې موږ کوم حقونه دی هغه حقونه به موږ لوي د 1500 شلو کولونه ځکه وایم چې دا خبره تکراریږي او دا تکرار د سماعتونو باندې بد ملایي هغه وجه دا چې تر کومه پیره مخبل کوله نه پرېږدي نو تر هغه پیره زه مجبور یم چې زه وایم چې مخبل کوله سره نه پرېږدي که دا خبره تکراریږي نو یو زر ځله تکرار شي ځکه چې تر کومه پیره په ما باندې جړ جوزرونه بمبوري کېږي نو تر هغه پیره زه مجبور یم چې زه وایم چې په ما باندې جړ جوزرونه سره بمبوري کېږي تر کومه پیره چې د مو په خوره باندې ډالري جنګونه مسلط کوي او دلته چې دی امن او امان وضع او فضا خرابوي نو زه تر هغه پیره مجبور یم چې زه وایم چې مو امن او امان وضع چا خرابه کړې ده او څه یې خرابوي عزتمندو دا ټول هغه خبرې دي چې دغه له به مونږ یو موټی کېږو ښه سنجیده کېږو به ده پښتون قومي جرګه وشوه پښتون قومي عدالت ولګېدو او ټول پښتون تصور دو چې په دا امن او امان د مونږ د وسایلو د لوټونو نه ټول پښتون چې دی خبر هم دی او په دا باندې متحد هم دی اوس که دا اتحاد د مونږ سره خروپېږي نو دا به د مونږ کمزوري وي مونږ به دا کمزوري او دا اتحاد خروپېدل دا به لوسه نه ورکوو زه تاسو یو جهان مننه کوم نورو ملګریو له خبرو کولو موقع ورکوم د خوشحال خټک په دا دوه شعرونو خبرې ختموم وایي چې بله هېڅ لیدلی نه شي په دا منځ کې
بل هیڅ لیدلی نشي په دا منځ کې او یا مغول د ملک ورک یا پښتونخوار بل هیڅ لیدلی نشي په دا منځ کې یا مغول د ملک ورک یا پښتونخوار او پښتونه که نور څه فکر کا بس دی پښتانه که نور څه فکر کا بس دی او بېله تورې خلاصۍ نشته په بل کار او درس پښتون د کندهار نه تر اټکه سره یو د ننګ په کار پټ واشکار